پر ډیورن کرخه د اشرف غنی او پاکستان ترمنځ تازه معامله رحمت الله نبیل پر ډیورن کرخه د غنی او پاکستان ترمنځ د پټ تړون رازونه افشا کړل د چې رحمت الله نبیل په دې اړه تازه سو ویلي په دې ویډیو کې را سره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ لیدونکو السلام علیکم ستړي مشي رحمت الله نبیل پر خپل فیسبوک پاڼه لیکلی دا ثابته شوه چې هر کله دا پاکستان سره کومه معامله کیږي په ورته وخت کې د هامه ذهنیت اړولو لپاره د دوی د وطن دوستۍ او پاکستان ضد احساسات شدت مومي اوس هم د پاکستان سره د انګریزانو په منځګړیتوب نورې شرمناکې معاملې روانې دي او ځینې د تکمیل په حال کې دي چې د اشخاصو په ګټه او ګران افغانستان په لوی ضرر دي در دې دمه دا معاملې د پاکستان سره شوې دي لومړی د ډیورن کرښې نه دې خوا د پاکستان راتلل دوهم د اغزن تار یو اړخیز تیرول دریم د سوپ په نامو تړون چې له امله یې پاکستان نوې دروازې او پوستې جوړوي څلورم د استخباراتي همکاریو په نامو د پاکستان د مخالفینو له منځه وړل پنځم سوداګریزو او ګمرکي تعرفو ته د پاکستان په نپه تغییر ورکول همدارنګه د دوشنبې ورځ د مې میاشتې پر لسمه نیټه په ار کې دوه نیم ساعته لیدنه چې د تړلو دروازو تر شا وشوه پکې د پاکستان سره په نوي نظامي تړون کې پر دې مسایلو بحث وشو او دا مسایل به په نوي تړون کې شامل شي لومړی د افغانستان د پوځ تعداد راکمول دوهم د افغانستان پوځ ته د پاکستان د پوځ لخوا پوځي زده کړې ورکول دریم د افغانستان او پاکستان ګډ پوځي او استخباراتي عملیات او تمرینات د افغانستان په خاوره کې څلورم د افغانستان پوځ او استخباراتو ته د پاکستان لخوا د تسلیحاتي او تخنیکی مرستو برابرول پنځم د افغانستان د پوځ د اسلحو او الوتکو ترمیم د پاکستان لخوا پنځم د پښتون ژغورنې غورځنګ یعنې پی ټی ایم ختمول او داسې نور مهم مسایل شامل دي همدارنګه ډاکټر صیب اشرف غنی موافقه کړې چې وزره طالب بندیان به خوشې کوي خو د دې لپاره چې ځان له ملامتۍ څخه خلاص کړي نو لویه جرګه به راغواړي لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي که مو دغه ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ تر بیا ښه وخت